سلامونه نیکی هیلې دوستانو، تاسو ګورئ دغلته یو د ټورنمنټ یوه لوبه شروع ده، ډیره جالبه لوبه ده. لومړی نو اننګس ختم شوی دی، 125 هدف ورکړل شوی په اتو اوورونو کې. اته ورځې لوبه ده، اته اته نفر دي پکې. تاسو ګورئ نو لوبه تر دا مهال نو چې دی دوه طرفه روانه ده، ځکه چې په لومړی اوور کې دوی کافي سکور کړي دي. اوس نو دویم اوور هم جریان لري، فکر کوم چې درې باره ترسره شوی دی. یو ځل بیا بال ترسره کېږي، ګور بچ څه کېږي، د شاټ هڅه کېږي، نو بال ټیټ ولوبول شو، فیلډر د بال پسې دی. او دلته چې دی نو درې منډې ترسره شوې، فکر کوم دوه منډې ترسره شولې. بالکل نو ډېره جالبه لوبه ده. تاسو ګورئ دغه لومړی سر کې نو موږ دغه دویم اننګز لوبه راواخیستله. وروسته نو بیا موږ سره په تمه اوسئ چې بیا تاسو سره وروستیو شیبو ویډیو هم شریکه کړو. اوس مهال دا وخت در سره یو ځل بیا بال نو په تړمن کې لوبي کې تنو فیلډر بال پسې دی، او دلته نو دوی دوه نورې منډې در سره کړلې. نو لوبه چې دا تر دې دمه جالبه ده. فیلڈر موجود دے نو یو منڈا راغلا. پتر سر کے دو سر ٹولی درویش منڈی دی بخن سره تویش منډه شولې دوه ورونو کې. د 125 منډو هدف ته مطلب دا چې په اته ورونو کې بچ دی نو 125 منډې دوی کوي. تر دې دمه 28 کړي دي دوی ته، نو د پایل نه 15 منډې په کارو پور کې. خو دوی چې دی دوه منډې کم کړي دي، خو بیا هم روان دي دوی. نو تر دا دمه نو دوی اوپننګ بیټنګ د دوی شروع دی، اوپنران دي، کوم کسې نه دی اوټ. نو دوی کچېرې هم داسې پاتې شي نو خلو به تر سره کې شاټ بال او دې سره تیز شاټ وو سیده د څلورو منډو لپاره. دغه شاټ نو کټ شوی وو په کور کې تللی وو او ښکلې څلور زره راغله. یو ځل بیا حامد خان بال کوي، تیز بالر دی، شاټ هڅه وشوه پې خو نه توانېږي چې بال په بیټ راولي. دوه دېرش منډې دي تر دې دمه. نو دغه اور کمنټري سره کومه بیا نو وروستۍ ویډیو بله هم جګو. دغه ویډیو تاسو بیا وګورئ، خوند واخلئ. دې بیا شاټ لګیږي په رن اوټ خطره و، خو رن اوټ نشو. بالی سار دوی لاس کې تر څو دغه میدان کې نو لګستون زشته دی. کچېرې دې بالش ته نو بال کېدای شي بلې خوا ته لوې، بله منډه هم کېدله. بیک اپ نه و ورسره. دغه نو بیټسمین نویدا نویدا نو ګورو بچ څه کېږي. شاټ هڅه دی سره بال په هوا کې، فیلډر نشته دی. بال نو یو ځل بیا د منډې هڅه، بالکل بله منډه باندې هم دوی توانېږي. بل اضافي منډه هم راغله په دوی سره. نو ټولې منډو پوښتنه به وسوکو. ښه، نو سکور بورډ والا چې دی، سکور کارډ والا موږ ته اوس اجازه نه راکوي چې سکور ووایو، چې تر څو اور نه ختم شوی بیرته سکور نشو ویلی. نو اور ختمیږي، بیا به تاسو سره وروستي جزئیات ووایي د سکور، او موږ به خپل ویډیو کټ کړو. وروسته له هغې به چې دی بیا په وروستیو شیبو کې هغه ویډیو موږ تاسو سره شریکه کړو. اوس نو محبت خان بیټنګ ته ودرېدو. محبت خان په پاکستان کې هم لوبېدلی دی، او دلته اوس نو راغلی خپل وطن ته، دلته هم لګیا دی لوبې کوي. واقعا دی نو قوي لوبغاړی دی، ډېر مشهور دی. په کیڼ لاس توپوهنه کوي، مطلب دا چې په ګڅ لاس باندې. ځکه موږ سره په دې چینل کې چې دی پاکستان لر او بر پښتانه ټول پکې دي، نو هغوی طرف ته به هم لږې خبرې کوو د هغوی په لهجه باندې. بالکل د شاټ هڅه، بال په هوا کې د ګور بچي، فیلډر پیدا کېږي دلته که نه؟ بالکل. نو بال د دوو فیلډرانو په منځ کې ولېږي، او دې سره نو یوه تیزه منډه راغله. فقط یو څو توپونه پاتې دي. دغه اور دوی لپاره لږ ستونزمن و، دومره منډې پکې رانغلې. یوازې یوه پوره پکې راغلې ده، یو چوکا څلور منډې پکې راغلې دي په تیزه څلوریزه وه. ګورو بچې څه کېږي. نو
ځل بیا بال سره کیږي شاټ هڅاو دي سره بال پوا کې بالکل نو یقیني شپ گیزا سکس مور خپل شپ گیزا وا موږ ویل چې په دغه ور کې دوم رنځ نه شو خو بالکل نو شپ گیزا راغله د دغه شپ گیزا په تر سره کېدو سره څلور څلور خمنې جوړې بدرې ورونه کې نو دوی پنځه څلور خمنې لري خدای دې بار کې کزر ته دروغ ما تا وګوره پدری ورونو کې دوی نو 50 څلوي خمنډل تر دې دا بالکل نو اور پای تر رسیدلې دې درې ورونو ختم شول 50 څلوي خمنډل دې 150 شمنو ټارګټ ته ګور بچي دغه ټارګټ د دوی ځان رسوي کنه روستي ورونو د دوه ورونو ویډیو هم در سره به شریکوم اوس نو تاسو تر دې د منډغه ویډیو ګورئ کور مودان تر بیا خېچا